د محتاجینا د ذلتنا او د فقرنا د فنا غختلو دعا د دعا د زمونږ استادو ډیر زیات ضرورت دی ځکه د هر سړی د خواهش او تمنا د چیر زره فقر نخلاص شم په ما باندې غریبی را نشي زره ذلت نخلاص شم په ما باندې چرته ذلت را نشي او زره محتاجی نخلاص شم په ما باندې چرته محتاجی را نشي بل سړی ته چرته محتاج نشم د دې درو کارونه د بچ کېدو د فار د آسان غونتی دعا ده او دا وظیفه ده د دې وظیفې اهتمام بکوي ان شاء الله تعالی څومره چې تاسو د دې وظیفې اهتمام کوي الله رب العالمین بم د دې درو واړو کارونو نه او د دې درو واړو نه بچ ساتي هغه آسان غونتی دعا به تاسو پر سکرین باندې هم ښکاری او هغه آسان غونتی دعا هغه ده اللهم انی اعوذ بک من الفقر والقلة والذلة وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم دا صحیح دعا ده نو دا دعا زده کوي او دا وظیفه یاد کوي د دې وظیفې اهتمام کوي ان شاء الله تعالی الله رب العالمین بم د فقر نخلاص کی الله بم د محتاجی نخلاص کی او الله رب العالمین بم د ذلت د جن نخلاص کی الله بدله خیسته زندگی در کی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.